शैतानुर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। द मुलाजिमीनो इलेक्शन रेफरेंडम पर 26 अक्टूबर बांधे द दे बारा के तपोस को ढेर मुलाजिमीनो तखपल पोलिंग स्टेशन ही नहीं मालूमे। ढेर मुलाजिमीन दा सीधी चाई हुई चे रेफरेंडम सता हुई नो द दे बारा के बमंगा जनाब कैंडिडेट चेयरमैन साहब रियाज खान न तपोस को द दे वजाहत हो गई और द दे खबर वजाहत थी मुकी चे पोलिंग स्टेशन तादाद सुम न दे और पोलिंग स्टेशन पर कम हदूदों की दी और हर यो मुलाजिम तबा सिंग पता लगेगी चे कम पोलिंग स्टेशन तक जान और रसम और खपल वोट पोल कम द दे बारा के बमंगोस चेयरमैन साहब ने तपोस को जनाब काबिल कदर रियाज खान चेयरमैन साहब जमा सवालों जवाब रहा कही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तासु शुक्रिया अदा को परुन लेबर डिपार्टमेंट चिटाई कड़ी दा जमूंग द रेफरेंडम हवाले सरा 26 अक्टूबर बरोज़ मंगल रेफरेंडम दे द WSSP सुमरा मुलाजिमीन ची दी वपदे के वोट पोल कई तरकमे पूरी ची द इलेक्शन और द रेफरेंडम ताल्लुक दे नो इलेक्शन यो कस छी अगा इलेक्टगा कई अगा इलेक्शनी और दा जिकमी दा पूरा काबीना जोड़ी पूरा यूनियनी यो तरफ तम पूरा यूनियनी बल तरफ तम पूरा यूनियनी नो आगा दो यूनियन खपल मंस के मुकाबले आगे त रेफरेंडम हुई नो दा जमुंगा रेफरेंडम दे और पदी की मुंगा दो यूनियन दी की मद मुकाबली जमुंगा यूनियन चिकम दे आल म्यूनिसिपल वर्कर्स यूनियन WSSP CBA यूनियन दे जमुंग निशान शाहीन दे और मुंगा सरा मुखालिफ यूनियन चिकम दे दागी निशान शेर दे नो दा 26 तारीख में इंशाल्लाह दा पोलिंग बकीगी और बाकायदा द बैलेट पेपर पर ज़रिया बदे दगा कीगी और सड़े ब वोट अच्छी नो पदी द पारा द लेबर डिपार्टमेंट ना चिकम दी यऊलस पोलिंग स्टेशन मुकर्रर शुवी दी और जमुंगा द टोटल मुलाजिमीन तादाद चिकम दे आगा 4387 दे नो दा दी मुख्तलिफ दगा बाने दगा पोलिंग स्टेशन बाने तकसीम कड़ी दी द दे द वजह ना चे द कोरोना द गम दे नो दी कोशिश करे दे चे पो लग तादाद की कसानी चे रश न जुड़ेगी नो दी की पहले पोलिंग स्टेशन चे कम दे दा जोन ए चिकम दे आगा दो पोलिंग स्टेशन बाने तकसीम करे दे नो पहला पोलिंग स्टेशन परदबाग दे चे आगे के 446 वोटों पोल कीगी पागे की बद गोदाम स्टाफ ही मलेरिया स्टाफ बई पार्किंग स्टाफ बई रिंग रोड बई स्पेशल गैंग बई UC 2 बई UC 3 बई UC 4 बई UC 7 बई और वाटर सप्लाई और ऑफिस स्टाफ बदे के वोट अच्छी ब्याद आगी द्वेम पोलिंग स्टेशन ओम द जोन ए जिकम दे आगा पर शहीबाग की जोड़ कड़े दे पागे के बा 387 वोटों नहीं नो आगे की बा CMU स्टाफ UC 5 UC 6 UC 8 UC 9 वाटर रेड स्टाफ वाटर सप्लाई स्टाफ एमरजेंसी गैंग स्पेशल गैंग और GT रोड मुलाजिमीन चिकम दी दा आगे के वोट अच्छी द्रेम पोलिंग स्टेशन चिकम दे दा जोन B स्टाफ बदे की वोट अच्छी नो दा शेखाबाद पार्क के दे और दी की बा 412 वोटों पोल कीगी चे पदे के बा UC 13 14 15 16 19 26 और वाटर रेट कम मुलाजिमीन दी दा वोट पोल कई बल सलोरम नंबर पोलिंग स्टेशन चिकम दे दा वजम आसिया पार्क की पदी की बा 335 वोटों नहीं नो दी के बा UC 17 18 25 30 मलेरिया और वाटर सप्लाई जोन B स्टाफ वोट पोल कई पोलिंग स्टेशन नंबर 5 चिकम दे की बच्चे 601 वोटों नहीं दा गुलबहार पार्क नंबर 2 के बदलता पोलिंग स्टेशन जुड़ीगी छपदी की वो UC 9 UC 10 11 12 27 28 हेल्थ पार्किंग यार्ड और रिंग रोड और दफ्तर स्टाफ दे के वोट अच्छी पोलिंग स्टेशन नंबर 6 चिकम दे दाबम द गुलबहार पार्क नंबर 3 की पदी की वह UC 20 21 22 23 24 CMU दौरा रोड
او ګینګ 3 او شایکټې سټاپ اوټ اچي جی نو دا په زون بی چې کوم دی د دې به دا سلور پولینګ سټیشن دي زون سی چې کوم دی هغه سلور پولینګ سټیشن دي چې هغه کې پهلا پولینګ سټیشن چې کوم دی دا به ډسټریکټ کونسل افیس کې نوتیا دې کې به 262 وټونه دې کې به یو سی 31 32 33 34 ملیریا او واټر سپلای سټاپ وټ اچي پولینګ سټیشن نمبر 8 چې کوم دی دا به گلشن اقبال ټینکی کې وي او دې کې به 301 وټونه وي دې کې به جمرود روډ سټاپ کینال روډ سپیشل ګینګ او واټر سپلای زون سی سټاپ چې کومي دا به وټ اچي پولینګ سټیشن نمبر 9 کې چې کوم دی دا به په پارکینګ یارډ کې وي چې کوم رنګ روډ باندې دی چرته چې زمونږ گاډي ودرېږي نو دې کې 230 وټونه دي په دې کې به باړه روډ رنګ روډ یو سی 29 کوارټ روډ او د ورکشاپ کم ملازمین د زون سی دي هغه دې کې وټ اچي پولینګ سټیشن نمبر 10 چې کوم دی دا به دانش آباد ټینکی کې او دې کې به 263 وټونه دي دې کې به د دفتر سټاپ یو سی 35 36 81 اور یونیورسٹی ټون چې کوم سټاف دی هغه دې کې د زون سی وټ اچي زون ډي چې کوم دی د دې یو پولینګ سټیشن دی چې هغه په پارکینګ یارډ کې دی هغه اپریدو غړی میا خان او ناصر باغ روډ باندې دی نو دې کې وا یو سی 41 42 کارخانو ورکشاپ سټاف آفس سټاف یو سی 36 37 38 39 40 ورسک روډ او سپیشل ګینګ یعنی ټوټل د زون ډي سټاف چې کوم دی دا په دې پولینګ سټیشن نمبر 11 کې چې کوم دی دا به دی خپل اوټ پول کوي مونږه ټولو ملازمینو ته دا درخواست کوو چې یو خو د ملازمینو تعداد 4,500 لګبګ د دې لحاظ سره د سکیورټي انتظامات لپاره ستاسو څه رایه ده چې سکیورټي به دومره تعداد لپاره کم ځای نه برابرېږي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا خو تعداد ډېر زیات دی تقریبا عام کم الیکشن چې د خلکو د هغې مطابق خلک سکیورټي ورکوي خو دا تعداد ډېر زیات دی او دې کې مونږ انتظامیه ته ریکویسټ کوو چې مهرباني دې وکړي فوري طور دی انتظام د پولیس محکمو ته لیټر وکړي چې دې له سکیورټي ورکړي هر یو پولیس سټیشن له سکیورټي لازمي پکار ده دې کې دا نشي حالات خراب طرف ته راشي موږ ملازمین ته ریکویسټ کوو چې په امن طریقې سره د خپل ووټ پول کړي او خپل ووټ پول کېدو سره دې بیا واپس خپل کارونه لږي مهرباني ناصر خان سرپرست اعلی د الیکشن حوالې سره ستاسو پوزیشن څومره سټرانګ دی څومره نه دی څه حالات کم خوا روان دي آیا دوه پارټیانو مقابله نو خامخا هر سړي ته خپل اندازه کیږي چیرې زما دې ټیم کې څه پوزیشن دی د دې لحاظ سره تاسو څه وایي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زمونږ الحمدلله ښه پټا پوزیشن دی بالکل پټا پیو مونږ خدمت کړی دی مونږ د ووټ حقدار یو زمونږ ریاض خان باندې د دې ملازمو لپاره پرچی شوي دي خو مونږ بیا هم رستو شوي نه یو مونږ د دې لپاره د WSSP افسران خفه کړي دي د دې لپاره مونږ تنخواګانې زیاتې کړي دي زمونږ خدمت دی مونږ در اسلام آباد ته درنې ورکړي د دې ملازمو لپاره په لکونو روپۍ ریاض خان د جیبه تاوان کړی دی د دې ملازمو لپاره او انشاءالله بیا هم کوو بیا هم کوو او انشاءالله ګټه چې ده د باز ده او موږ خدمت شته په دې ټول پیښور په WSSP کې زیات خدمت زموږ د یونن دی که څوک ني او څوک پې هغه ساتي نو انشاءالله مونږ هر یو خبرې ته تیار یو الیکشن به په نره کوو په نره بیا ګټو او په نره ورسره به جنګیږو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم څنګه چې تاسو ته معلومه ده په 26 اکتوبر باندې ریفرنډم دی او زموږ مخالف یونین چې کم دی او د آل میونسپل ورکر یونین چې کم دی چې چا نښه شاهین دی زموږ نښه انتخابي مونږ هغه یونین والا او مونږ ملازمین خپلو کې زموږ ښه ورورولي ده او مونږ دا غواړو چې ریفرنډم چې کم دی دا یو جمهوری عمل دی نو انتظامیې له پکار دي چې هغوی د غیر جانبدار اوسیږي
او د یو یونین سیټ دم نه کوي او دا د ملازمینو خوښه ده چې هر چا کم یونین له اوټ ورکوي نو ور دي کی چونکې مونږ خدمت کړی دی الحمدلله او په داسې اخلاص باندې خدمت کړی چې خپل ذاتی فایده هم پکې یوم نه ده اغستې نو مونږ د ملازمینو نه دا امید ساتو چې ان شاء الله د الیکشن په ورځ باندې به هغو شاهین باندې ټپه لګوي او شاهین له به ووټ ورکوي ان شاء الله شاهین به په غټ اکثریت سره دا ریفرنډم ګټي والسلام